محسن داوړ د یوې سترې لوبې پلان افشا کړ. دا چې محسن داوړ د پاکستان او افغانستان د پټ راز په اړه څه ویلي دي معلومات هم دلته سره وګورئ. سلام ستړي مشئ، زموږ ډیوا ټی وی چینل ته بخیر راغلی. په افغانستان کې د جمهوري نظام له ړنګېدو او د اسلامي امارت د راتلو سره سم او کابل ته د پاکستان د لوړ پوړي چارواکي جنرال حامد ګل راتګ سره ډیر خلک اندېښمن کړل. طالبانو هم د یاد پلاوي په اړه سم وضاحت ور نه کړل. مشر محسن داوړ ویلي چې د وروستیو کې یاد پلاوي په دې هکله د پاکستان د حکومت څخه د صحیح وضاحت غوښتنه کړې. محسن داوړ وایي د پاکستان له حکومت څخه مې افغانستان ته د آی اس آی د راتګ په اړه معلومات غوښتي. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر محسن داوړ چې اوس مهال ځان ته خپل ګوند لري وایي د پاکستان له پارلمان څخه مې غوښتنې چې افغانستان ته د آی اس آی مشر د جنرال حامد ګل د راتګ په اړه معلومات وړاندې شي. نوموړی په خپل فیسبوک په اړه لیکلي چې پارلمان کې مې د بهرنیو چارو له وزیر څخه افغانستان ته د آی اس آی مشر کابل ته د وروستي سفر په اړه د معلوماتو لپاره پوښتنې وړاندې کړي. نوموړی زیاتوي چې د پاکستان پارلمان او عام ولس لپاره دا مهمه ده چې پوه شي چې د آی اس آی مشر افغانستان ته د څه لپاره او د چا په اجازه افغانستان ته ولاړه او ولې پارلمان ته په دې اړه خبره ورنه کړل. دا په داسې حال کې ده چې واک ته د طالبانو د رسېدو دوه ورځې وروسته د آی اس آی مشر ته پاکستان کابل ته راغی او دلته یې د طالب چارواکو سره لیدنې وکړې. د آی اس آی مشر دا سفر ګڼ شمېر افغانان د غبرګون سره مخ شو، خو طالبانو د سفر په اړه بشپړ وضاحت ورنه کړ. ملګرو، دا به زموږ چمتو شوې ویډیو د لا ښکلې ویډیوګانو لپاره زموږ ډیوه ټی وی چینل در سره سبسکرایب کړئ او تر بلې ویډیو ښه وخت ولرئ.